बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परुन मंगा पर डेटा रे बन कार कड़ो पे एडवांस फिल्टर के मंगा एडवांस फिल्टर मंगा खबर कड़ो एडवांस फिल्टर ना अलावा मंगा एक्सटर्नल डेटा के खबर कड़ो वे कनेक्शन जोड़ोलू फिल्टर और सॉर्ट को मख के मंगा ऑलरेडी कड़ो ना राजू टेक्स्ट टू कॉलम्स ता डेटा टूल्स की टेक्स्ट टू कॉलम मतलब दैट इज सिंपल दे और ये तुम राजा तुम निश्चित स्टडी हुई उधर तो मैं वो कलिमो लिखल जुमला है फॉर एग्जांपल ही इज लिखम चे ही इज माय सन सही शू ही इज माय सन मौलिकम और दिलता डबल स्पेस में ज्यादा वर्ग का अवल को दिलता मतलब मा तो वही सुमर स्पेस ता और कड़ा बाय डिफॉल्ट या आदि हालत की दा टेक्स्ट पर कॉलम बनी वेशा यो स्पेस मोर कड़ी यो कॉलम बल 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 नागे तमंग से वो टेक्स्ट टू कॉलम होता है यो फिक्स विद द यो च द डिलिमिटेड दे कजा फिक्स विद नेक्स्ट कमा गना नगोरा ही इज माय सन ऑटोमेटिकली सको ऑटोमेटिकली डिवाइड का तकसीम का नेक्स्ट का पा अदे की चदे फिलहाल जनरल दे मंग सारा जी कला फिनिश कमा नो ऑटोमेटिक दास शो तकसीम शो देता वे टेक्स्ट टू कॉलम्स कजा दा फिक्स वन अखलम पर डिलिमिटेड वाखलम नेक्स्ट कमा और तेम छे पदे के छे मंग सरा दा स्पेस ज्यादा देगा ना दा स्पेस सदे ज्यादा दे लगल दा टैब ज खत्मो मा स्पेस वर करेगा ना चिकलम दा कमांड से टिकमार नो बासमा नो मतलब दा स्पेस को मादल तब एज ना बा डीर वर करेगा ना नो माई ना बाद मा डीर वर करो तुम अगर इजाफी स्पेस मश मेरा वा अब वैसे कहीं न बेश मेरे और कथा से मिकार काम अदर अरसच दी वर कड़ी कना नो आवा बराजी उदा नेक्स्ट का और बेस का फिनिश का दा उन डिवाइड की तकसीमी ये बम और कसा फॉर एग्जांपल तो उली के मच्छी ही सही शो और दा टेक्स्ट कॉलम्स तो जरा शमा और दा ज नेक्स्ट कमा दा टेक्स्ट क्वालिफायर मतलब स कमा दा नन सरा बसी की दा राजी उर सरा कना और टाइम नेक्स्ट का फिनिश का दिन उ बस ऑटोमेटिकली बसी की कोडेशन में उ बासी दा सब खबरदार है कि चमंगा का विशु टेक्स्ट पर कॉलम बन सकू डिवाइड को तकसीम को मुझे खतरा चिपयो सेल के ता स्पेस इस्तेमाल करी नो आगा मंगा पर कॉलम बन सकू तकसीम ये सकू डिवाइड को ये मैंने पूछ कहा नेक्स्ट कमांड मंग सरा फ्लैश फेल ले मखिम तासुदा खबर मा कड़ी दा छे फ्लैश फेल छे तासु मेल जिका तासु पोस्ट लिखे डॉक्टर या मतलब इंजीनियर लिखे और या टीचर लिखे का दा छे कलम तासु वाड़े छे दलता फॉर एग्जांपल तासु बे पोस्ट लिखो नो तासु इंजीनियर लिखी दा फ्लैश ते करे विने सही शो दा दे मतलब संग शी इंटर ऑटोमेटिक बस की ये फ्लैश फेल की इदा फ्लैश फेल ले फ्लैश फेल दा फॉर दा ऑप्शन दर की जो फ्लैश फेल संग शी का ना फ्लैश फेल ऑप्शन दर की दरता एक्सेप्ट का सेलेक्ट का संग का तो कोई शिदा से की पहले शक्ल वाले इस्तेमाल की रिमूव डुप्लीकेट्स लगल दा मतलब मंग सकड़ी दी सैलरी या जॉब्स या पोस्ट या नेम्स में लिख ली जो आगा डुप्लीकेट्स रिमूव कर देना डुप्लीकेट्स मतलब सेम टू सेम यूनिक नहीं पर कम कॉलम के कॉलम एच के दा कॉलम एच देगा ना दा बस की माय डेटा हेडर्स मतलब दा पोस्ट सारा कार मलारा सही शो सही जोड़ते दा ओके का बदे के बस सिर्फ यो होता था प्रीति और खलास नोर बस की असल के हेडर दा हो जका चमा दीजिए ना सिलेक्शन करे दा पोस्ट न मानो करे दिवाने पोशी करना दा डुप्लीकेट मख के मंगा सकड़ा डिस्कस करो राजू डेटा वैलिडेशन जिदा को मख के मंगा विल डेटा वैलिडेशन त राजू खा डेटा वैलिडेशन न मख के मंगे और कंसोलिडेट को व्हाट इफ एनालिसिस को ब्या चे दे मंगा डेटा वैलिडेशन को कंसोलिडेट चे दे दा यो मुहिम कमांड नहीं और दा कमांड चे दे मंगा द ईयरली दा पार इस्तेमाल जे कला मंगा कला ने हिसाब को द कला ने हिसाब द पार मंगा दा सको इस्तेमाल शिफ्ट F11 सर सू शीट रावड़मा तकरीबन मा सर सू शीट नंबर 1 जरी नेम को म राइट क्लिक होता और फॉर एग्जांपल जैसे जनवरी
शीट नंबर 2 जरी नेम कोम और कोम स फरवरी और शीट नंबर 3 और कोम फॉर एग्जांपल मार्च शीट नंबर 4 और कोम अप्रैल और बिया और पॉसिबल शीट हम दे किस्म दा शीटुन چې موږ سره څومره دي دا څه کومه رینیم کومه right click और 10 दिसंबर सही शो और लास्ट की और चराड़म 10 और कोमा टोटल सही शो लजता सो क्लिक को दीजिए कि सो हम शीट ते भी कम शीट सो वाड़े का ना या कंट्रोल लेफ्ट क्लिक चिता सुलता ओके ये तराई क्लिक कोई पदी जाके जनवरी शीट क्लिक की जनवरी तम भी सही था गो रही जब बदे कि टेबल जोड़ो फॉर एग्जांपल आईडी नेम पोस्ट सैलरी और टाइम और अदर दा टेबल चली कना दा मा द खपल स्टाफ द पारा जोड़ का उन सरा चे कम वर्करान दी कार कई कंपोजिशन बन चे हर सूक दी और दुम रहते दाद दे नो दुई खो ज़ाहिर है द पहाड़ म्याश के मा सरा सकी मा सरा बकार की कना और को फॉर एग्जांपल जमाल अकमल वफा समद ज़मीर खान असद अफजल वहीद जमाल जान दवाजान फजल गफूर और पसे गफरान बरसौली कमा वसीम अहमद करी पोस्ट तौर कशी डॉक्टर इंजीनियर दे और द टीचर और डायरेक्टर एडमिन कुक ड्राइवर अमदा पोस्ट में प्रतिभाने सके रिपीट के ख्याल हमने सैलरी से कई 200 300 400 500 600 700 800 900 200 नो सैलरी हम से कई दिलता वर्ता वर्क और टाइम हम से कई अंदाज का भी को मरता जैसे ख्याल कुछ मुख्तलिफ थी सही शो क्लास उस दा टेबल ज अखलम दिल दे कॉपी कोम द फरवरी की हम दिल पेस्टा कम दे के दिल गोरा हा पढ़ी के देगा ना फरवरी की हम दिल डी के पेस्ट कोमा मार्च के हम पढ़ी के पेस्ट कोमा दे टोलू के वैसे के तासुबे पेस्ट के जकदा कसान चिदी मंगसरा हर म्याश सैलरी अखली हर म्याश अखली सैलरी अखली और टोटल के बचे दे चे कल दा सुदा पेस्ट कवई पर टोटल के बस सिर्फ यो कॉलम और सा इजाफा के तो टोटल पर नुमान खलास दा वो टोटल के ऐड के वर्ता बस तरसो मंग ता मालूमात उशी टोटल के
زوړم کلنۍ حساب لینک کما س کلنۍ ګورا تاسو براشي ډیټا کې براشي کنسولیډیټ تا په کوم ځای کې ودا سو کر سری خي په ټوټل کې د ټوټل لاندې کنسولیډیټ وکلیک تاسو براشي کنسولیډیټ کې یوز فنکشن کې وچیا واخلې سم रेफरेंस के वस वाखले क्लिक वो के जनवरी द बराशे द जनवरी द सैलरी और टाइम अदर टूल बस लिख के से और दा बस के ऐड के हम देख के माने बराशे फरवरी ता द दे टूल सेलेक्ट दा बस के ऐड के दुआ बे बद्रेम नंबर तराशे मार्च दा आगबम टूल से सेलेक्ट रेंज बस सही अखले गलत बना अखले درې بیا براشي تاسو بدایریا بیا راوخلې د اپریل داو مټ کې بیا مې تراشي د دې به هم تاسو سکه روامل شه د مې داو مټ کې بیا به د جون راوخلې داوم ټول اډ کې دلته और बया बराशे द जुलाई बरा वाखले दावम से के ऐड के दलता और बया बद अगस्त रा वाखले दावम से के दलता बैठ के सितंबर बरा वाखले दावम से के दलता बैठ के और बया ब अक्टूबर रा वाखले दावम से के ऐड बैक के और नवंबर बरा वाखले दलता बैठ के और बेबा दिसंबर रा वाखले खलास बस कर ऐड बैक की सिंपल बताओ के खलास ऑटोमेटिकली मुकम्मल टोटल मंगतल दस शो दे जाते हो तो टोटल दियो के बाद मंदू जमाल दरा दिदाजत निश्ता मुझे मुकम्मल टोटल शो दलता हो तो उसु गोरे खा मंग सरा चरी कना द जनवरी के जमाल बे एग्जांपल वाह जमाल डॉक्टर दे सही शो दल दत्ता सुद से के खा दी ताजत निश्त दा गोरी दा देता सही शो कना दी दस दे अजद निश्ता तसु बस सिर्फ दा टोटल चीज दा दा बरावख ले दीजी के दलता कर सर किए दे पुशी मा खबर बांधी तसु ब नेम पोस्ट और टोटल रावख ले शे बरावख ले नेम पोस्ट और दा टोटल बदलता वो लिखे दलता व सैलरी ओवर टाइम वदा शेन बस कवई न लिखे सही दा उसु गोरे खा दा जमाल सैलरी 200 दा ओवर टाइम 200 दे आदर 200 दे दा टोल सो शो شپږ سو شو کنه دلته خیر مخکې ما د سکړو کنه ګوره د هر یو دومره بیل راوتل خیالم دی د هر یو ټوټل څه شو بیل راوتل ته ګوره ټوټل دا د څه ټوټل دی د سیلری دا د څه ټوټل دی اوور ټایم دا د څه ټوټل دی د ادر دی ګوره پوښی دی باندې کنه اوس ګوره د احمد سیلری چې 200 شي کنه د زر اعظم ایکول 200 ضرب سکا 12 کا څو راځي 2400 نو د احمد ټوله تنخواه چې دا هغه څومره ده 2400 د میاشتې د کال او اضافه کاری د کال دومره ده او ټوټلی دومره او ادر دومره ده خو که چیرته زراشم د سیلری زیاتوم په دې میاشت کې په جنوري کې ورته د 300 کا اور ټایم مرته زیاتوم 300 کا ادر یو هم زیاتوم 300 کا نو ټوټل دراشل ته بده کې چینجز ناراضي تاسو غواړئ چینجز راوړئ نو کنسولیډیټ کې به صرف دا کمانډ ټیک مار کې کریټ لینکس ټو سورس ډیټا بس اوکے کا
اوس ورسره لینک برابر شو لینک څه شو برابر شو اوس چې هر کله زم احمد چې ټوټل څومره ټول کال 2500 دی کنه دام 2500 دام دی په د اپریل میاشت کې د اکمل تنخواه د ما کم کړه سل میکړه اضافه کاری مې وته سکړه 50 کړه دا هم کم کړه او دا مې سکه دا مې ورته 100 روپۍ کړه نو راځم ټوټل ګورم اتوماتیکلی چینجز پکې راغله نو دا ماته ایرلی کلنۍ حساب ماته سکی د هر فرد ماته سکی تر کې دا په کوم ځای کې کنسولټیټ کې ماته کنه هیڅ خبره نشته دی باندې پوښي نو دا د ایرلی حساب د پاره موږ کنسولټیټ سکو استعمالو مشکل ان شاء الله به نشته راځو واټ اف انالایسس دا واټ اف انالایسس دې کې اور موږ سره چې د ډیټا ټیبل ګول 6 سینریو منیجر دی ډیټا ټیبل موږ سره د پاره استعمال دا موږ سیو کوو دا ډاکومنٹ کې سیو کوم د سنوم باندې کنسولټیټ پنوم باندې نو کله چې تاسو یو کمپنی تاسو غواړئ چې قاعده لپاره کال لپاره ریپورت برابر کړئ سټاف ریپورت تاسو به د څه کوي برابر وي دا به کنټرول ډبلیو کوم ها اول کمانډ موږ سره بدی کې ډیټا ټیبل لای دا تاسو یاد دی کنه مخکې موږ ویل هم نه بیا متوقع شي بیا نه ته وایم دې کې چې موږ داسې کوو چې موږ سره کسان دي فار ایگزامپل نیم دی او پر ډے دا او جنوري فیبروری مارچ اپریل مئی جون جولائی داسې خیال وکړو چې موږ سره مطلب یو کال دی صحیح ده صحیح شو که نه دا ورته کوم دا سپټمبر بس اوس وګورئ ښه دلته لیکم چې جمال احمد وفا صمد وسیم او پسې خان مونږ یو کمپنۍ د کنسټرکشن کمپنۍ ده د هغې کمپنۍ رولز دا دي چې په هغې کمپنۍ کې به په جنوري کې ورکران صرف څومره کار کوي 30 ورځې کار کوي فبروري کې به څومره کار کوي 20 ورځې به کار کوي په مارچ کې به 15 ورځې کار کوي مارچ کې 15 ورځې نه کېږي او مارچ کې 11 ورځې کار کوي په اپریل کې به 16 ورځې کار کوي 20 به کوي او په دې کې به 9 کوي او په دې کې به 20 کوي او په دې کې به 30 کوي او دې کې 12 او دې کې 20 نو خاص او دوی پر ډے پیسې ورکوي د ورځې پیسې ورکوي لکه کنسولټ کې خو موږ منتلی او راځي که نه راځي نو د ورځې چې دی دا میاشتې دي منث دي صحیح ده دا چې شو منث تاسو کولی شئ دا څه کې مرچ کې ټول کې څه منث او دا څه دي دا ډیز دي دا څه دي ډیز صحیح شو منث لري او بل څه لري ډیز لري دا چې دي دا ډیز چې دي دا چې سلیک کم کله کنه دا چې زه کله په دې کلر کوم دې باندې نو دا ډیز نه دي دا زه په دې کلر باندې کوم ګوره دا ډیز دي او دا منث په دې کلر دی په دې اوس فرق لګي پته لګي پر ډے د ورځې مونږه هر یو کارګر ته 200 روپۍ دی ورکو دی جمال ته د 200 ورکو ځکه پوزیشنونه دي که نو هر یو کس چې دی هغه ته بیل بیل د ورځې دومره روپۍ ورکول کېږي دا پر ډے ده د ورځې دومره روپۍ ورکوي او دا څه دي نومونه دي کوم کسان چې دلته کار کوي هغه کسان دي دا صحیح شو اوس دا موږ سره یو ټیبل دی کوم ځای پورې چې ته غواړې ټیبل برابر کې برابر که زه هم دې پورې ټیبل برابر وم صحیح شو اول به زه دلته کوم ځای کې راشم که دا ایریا مرچ کړم دا ایریا هر ایریا څه مسله نشته
نو زه به دلته یو عملیه اجرا کوم، تاسو پې پوهېږئ، ایکول ورکوم او دا د جنوري اولې ورځې سلیکټ کوم، ورته انټر کوم، بیا لاندې ایکول ورکوم د جمال اوله هغه چې تنخواه د انټر کوم خلاص، او دلته نه د پر ډے لاندې، د پر ډے لاندې ایکول ورته هم دا ضرب کا په څه کې، په دې کې خلاص انټر یې کا. اوس وګورئ کوم ځای پورې چې تاسو غواړئ چې نتیجه درکړي سلیکټ یې کړئ، زه دې ځای پورې نتیجه ګورئ، صرف دا د میاشتو عددونه پر ډے او د ورځې څو هغې دا به سلیکټ کړئ. سمپل به ډیټا ته راشي، واټ اف انالیسس ته به راشي، ډیټا ټیبل کې به اول ورته ورکړي دا را انپوټ سیل کې، او په کالم انپوټ سیل کې به دا ورکړي، دا ځکه د لاندې دی اوکې به کې خلاص. ګورئ دا هر یو تاسو نه دی، دا هر یو د تاسو بیل بیل هایلایټ کړئ چې تاسو د ریکارډونو ترمنځ څه شي فرق وشي. دا ریکارډ هم چې کله تقسیم کړو په دې ډیزاین هم ورکړو، په دې دی بل د څه ورکوي بل ډیزاین ورکوي، دی بل د څه ورکوي بل ډیزاین ورکوي. نو تاسو ته په ریډینګ کې نه بیا اسانتیا وي. ښه جنوري میاشت کې جمال 30 ورځې کار کړی چې د ورځې 200 روپۍ اخلي، د ده به د 30 روپو چې 30 ورځې پوره شي 100 روپۍ به ته ورکوي دومره. په فبروري کې به میاشت 20 ورځې کار کړی 100 روپۍ کېږي دومره، مارچ کې 11 ورځې کار کړی 100 کېږي دومره. هر یو دا میرلی حساب شو موږ سره، د هر یو ګوره دا یو ریکارډ دی، ټول دا د جمال ریکارډ دی. د 30 ورځې دومره روپۍ کېږي، د 20 دومره کېږي، د 11 دومره کېږي، د 20 دومره کېږي، د 19 دومره کېږي، د 20 دومره کېږي، د 30 دومره کېږي، د 12 دومره کېږي، د 21 دومره. ته کولی شې دا نه دی، دا ته کولی شې دا 13 هم کې ورته ګوره زه 13 مې ورته ورکړل، د انټر مې کړه، نو د 13 څومره کېږي دومره کېږي. ته کولی شې دا ټول څه کې 13 کې ورته پوه شئ که نه. یعنې تاسو هغه کنسلډیټ کمانډ چې موږ وویلې که نه، هغه کې موږ ورځې ورته مخصوصوو، نو هغې کې هر چا ته پوره ورځې دي، خو په دې کې ته کولی شي چې مطلب څه کې هر یو ته ورځې بیلې بیلې کې دې کې دومره دې کې دومره. نو دې د خاطر موږ څه استعمالوو ډیټا ټیبل. دا پر ډے ده د ورځې به، هغې کې به منتھلی فکس سیلري د پرماننټ سټاف دپاره ده، دې کې کېدای شي پرسنټیج والا سټاف هم هر څه وي، دې کې به هغه ته څه کې په دې شکل باندې استعمالوي. پوه شو دې باندې. راځو نیکسټ کمانډ ګول سیک دی موږ سره، دا هم زه سیف کوم د څه په نوم باندې، ډیټا ټیبل په نوم باندې، ډیټا ټیبل لیسن. ګول سیک څه کار کوي؟ کنټرول ډبلیو ان. ګول سیک کمانډ چې دی اصل کې زه یو ټیبل جوړوم، فار ایگزامپل آیټم اور پسې کاسٹ اور پسې کوانټیټي. آیټم کې زه لیکم ایچ ډي ډي دی موږ سره، او یو ایس بي ده، او مانیټر دی، کیبورډ دی، او بل څه دی ماوس، 4 صحیح مطلب که نه. دا مې کاسٹ که په 100 روپۍ، دا مې پرون، دا مې کاسٹ که په 90، دا مې کاسٹ که په 13، دا مې کاسٹ که په 20، دا مې کاسٹ که په 2. یا تاسو ایټم کې چې دی که نه، تاسو کولی شئ ورته ورکړئ فار ایگزامپل چې ټومیټوز، پوټیټوز، دا کولی شئ تاسو مطلب څه کوي دې ځای کې ورته ورکړئ. خیر زه به همدا اگزامپل درکړم، خو تاسو پکې سبزیجات برابر کړئ. ښه صحیح شو، شی برابر کړئ سبزیجات. داسې خیال وکړئ تاسو 1 کیلو بینډۍ واخیستې، 1 کیلو پسو په 100 روپۍ. صحیح شو که نه؟ دلته نه دی، دلته داسې ټوټل هم ورته ورکوی شو. ګور ټوټل داسې ورته ورکړئ ایکول، دا ضرب کوئ په څه کې، په دې کې انټر یې کړئ خلاص. زه تاسو ته د ایکسل چې فنش شي 2 شیان مهم دي، یو فنکشنز، یو پکې دی کې یو څو د اکاونټینګ څیزونه دي که نه. دلته به تاسو کرسر کېږي د کاسټ لاندې چې بیا اوږده نه شي که نه. تاسو به راشئ ګول سیک ته. په ګول سیک کې ګورئ زه بازار ته لاړم، ما ټماټر واخیسته 1 کیلو په 100 روپۍ. ټول
اول به ته د ټوټل داسې وباسې ما څومره مصرف وکړو 290 ګلسیک ته راشه څومره روپۍ تا مصرف کړي 290 روپۍ تا مصرف کړي ټو ویلیو او تا سره څو دي تا سره دي صاحب 250 تا واخیسته شیان پیسې 290 شي تا سره 250 دي بای چینجینګ سیل دلته ما ته وخی 100 روپۍ زه باقي کېږم او کېکه دا درته وایي چې ته 40 روپۍ باقي کېږي ماینس شو ګوره دا کلوز کړه درته یو طریقه داسې هم کولی شي چې ته تا 290 روپۍ مصرف کړی دی او تا سره څومره دي 300 بای چینجینګ سیل ما ته وخی 100 روپۍ ما سره پاتې کېږي او کېکه 10 روپۍ دومره طریقه شو ده درېیمه طریقه دا ده چې تاسو کوی شئ دلته راشئ ورته چې ما مصرف 290 کړی دی او ما سره څومره دي 200 دي یا فار ایگزامپل ما سره دي 213 نو بای چینجینګ سیل باید زه پکې کم و زیات رانشم باید فکس حساب راولم نه ته دې کې کمې کړم اوکې کا ډایرکټ هماغه ستا حساب 213 ته دی کې څه کې 40 روپۍ کې نو په درې طریقو باندې تاسو ګلسیک څه کوی شئ استعمالوی شئ یعنی ښه طریقه دا ده چې تاسو سره روپۍ څومره دي مطلب فار ایگزامپل 4000 دي او مصرف 290 کړی دلته ما ته وخی اوکې کا تا سره څو پاتې کېږي 3910 دا ښه طریقه ده چې تا سره څومره روپۍ پاتې کېږي دومره روپۍ د سره پاتې کېږي تاسو کولی شئ دا هم څه کوئ دا هم ایکول کوئ او دا څه کوئ دا هم سره کوانټیټي ټول 14 شو ټوټل دومره شو او دا دومره شو دا کوانټیټي دي کې ضربېږي په دې خاطر باندې څه کېږي دا برابر دي بس به انشاءالله صحیح شو سینریو منیجر او دا باقي مانده به انشاءالله سبا ته ریټایربل هم څه کوو سبا ته به فینش کوو نو ایکسل کې دا مهم